زما په یاد دی کله چې زه ماشومم د بالیوډ فلمونو نڅاب مې کوله. کله چې زه لوی شوم پوه شوم چې زه له نڅاو د بالیوډ له هنرمندې مادهورې دیکشت سره ډېره مینه لرم، نو زه پوه شوم چې هغه لکناو ګهرانی کتک نڅا کوي. ما هم د کتک په زده کړه پیل وکړ. له هغې وروسته زه په تدریجي ډول پوه شوم چې په نڅا کې د خاصرې لګن حرکتونه ډېر خوښوم. بیا زه پوه شوم چې دا ډول نڅا شتون لري چې د بیلی ډانس په نوم یادیږي. له هغه وخته چې زه په دې هنر پوه شوم، ما په مسلکي توګه زده کړه پیل کړه او اوس زه یو نارینه مسلکي بیلی نڅاګر یم. د یو مسلک په توګه د بیلی ډانس یا د خیټې نڅا انتخاب د هلال لپاره اسانه کار نه و. د هغه کورنۍ له دې انتخاب سره موافقه نه وه. I'm a Muslim boy who comes from a very conservative زه یو مسلمان هلکه مو دی وی ډیری محافظه پالی مسلمان کورنۍ غړی يم. زما کورنۍ تل زما ممانعت کاوه. هغه هیڅ کله نه غوښتل چې زنه ساګر شم. لپایل څخه دلته یو څه ثابت و. هر ډول نڅا چې ما کوله او څه ډول چې ما ژوند کاوه، هر څه د دوی په نظر د شزو پوشار وو. کله چې د بیلی نڅا خبره وشي، هر څوک فکر کوي هو دا د شزو نڅا ده. تاسو دا څنګه تر سره کولای شئ؟ تاسو پوهیږئ چې دا هغه څه دي چې شزي کوي. حتی د کتک نڅا هم همداسې و. تل دې باور شتون درلود چې ته یو هلک یې او تمه کېږي چې ځانګړی چلند ولرې. تاسو نشئ کولای دا کار وکړئ. تاسو نشئ کولای له دې کرښې تیر شئ. خو زه په دې نظر نه یم ولې نشم کولای چې د بیلی نڅا وکړم. نو ما ته تل دا فکرونه د منلو وړ نه وو. هلال د خپل فکر په تعقیب سره ټول ټولنیز دودونه وننګول. هغه په دې باور دی چې د نارینه وو د خېټې نڅا به په هند کې روښانه راتلونکی ولري. او دا سفر ډیر سخت و، تر حد زیات سخت، ځکه کورنۍ هغه څوک ده چې ستاسو ملاتړ کوي او راپورته کوي. مو کله چې دوی تاسو سره نه وي، تاسو احساس کوي لکه چې په طوفاني سمندر کې بې کپتانه بیړۍ کې ناست یاست. دا زما لپاره ډیر تیاره و. سړی په مسلکي توګه د ننګونو خبره وکړي. په هند کې د نارینه وو بیلی ډانس د مسلک په توګه شتون نه درلود. له همدې امله ما خپل مسلکي لاره جوړ کړه. دا زما سفر وو. ما د ځان لپاره فرصتونه پیدا کړل. د بیلی نڅا هیڅ جنسیتي اساس نه لري. که موږ بیرته ریشو ته ځیر شو، د بیلی نڅا تر دې وخته په مناسبه توګه پرمختګ کړی. په حقیقت کې هلته نارینه ښوونکي وو او ښځو له هغوی څخه زده کړه کوله. تمه وه چې نارینه نڅاګران باید په عامه محفلونو کې نڅا وکړي، ځکه چې میرمنو ته اجازه نه ورکول کېده چې په پلارواکه ټولنه کې له کوره بهر ووځي. په دې اړه ښه تاریخ او پوهه شتون لري، یوازې موږ په سمه توګه نه پوهیږو. هلال نورو ته د غیر دودیز انتخابونو او بیدار ژوند کولو هڅولو ته دوام ورکوي. زما په یاد چې یوه ورځ خپلې مور ته په اروپا کې د یوه نارینه بیلی ډانسر عکس وښود او ورته مې وویل چې مور دا هغه څه چې زه غواړم. هغې راته وویل چې چپ شه او خپلو زده کړو ته دوام ورکړه. شاوخوا له یوې لسیزې وروسته یو سړی ما ته راغی او ویې ویل، صاحبه تاسو پوهیږئ ما خپلې مور ته ستاسو عکس وښود او ما وویل مور دا هغه څه دي چې زه غواړم. تاسو پوهیږئ کله چې هغه دا وویل زما ویښتان ودرېدل. ما واقعا وژړل. په داسې حال کې چې زما اوښکې بهېدلې و مې وویل، کله چې تاسو واقعا یو څه غواړئ، مهمه نه ده چې تاسو د کوم ځای څخه یاست، تاسو څه کوئ، ستاسې کورنۍ یا مذهب تاسو ته څه تدریسوي، تاسو یې ترلاسه کولای شي. ما فکر وکړ داسې یو کار ترسره کوم چې پرې باور لرم. ما دې ته پام ونه کړ چې نڅا یوازې د ښځو لپاره ده او د نارینه وو لپاره یوازې پیسې ګټل دي. زه مخته ولاړم او هر څه چې زما زړه غوښتل هغه مې ترسره کړل.